السلام علیکم یو زل بیا تاسو سره د کلی مازیګرې شریک کوم موسم ډېر ښایسته شو بدرې یوازې ژمی دی چې ډېر زیاته ګرمي شوه او بجلی لوډ شډنګ هم سوا شوی وو اوس الله پاک دا ورځ راوستې را او موسم ډېر ښکلی شوی دی مازیګرې ټایم دی هوا لګي نو الله پاک دې وکړي چې موسم ډېره زیاته ګرمي شوې را سو 45-44 ډیګري سینټي ګریډ او بل بجلی پکې نه نو دا ویډیوګانو مقصد دا یې د کلي چې یو خو چې کوم زمونږ دا مسافر رونه لري هغوی تر کلي ډېر یاد راځي او زه وایمه چې هغوی مونږ سره شریکېږي دي نری کیمرې په لاره باندې او هغوی د کلي نه د کلي د رنګونو نه او د ریدونه چې کوم دی نو خوند اخلي ویډیو په ذریعه باندې دا ډېر ښکلی موسم جوړ شوی دی ډېره ښایسته هوا لګي هر طرف ته شینکې رې دی نه مخکې بارانونه شوي نو هغې سره خو موسم هم ښه شوی او سور وځي او اوس بیا امید دی چې الله پاک بارانو کې وریاځې راغلي دي او هغې سره دا پټي مټي چې کومی نو شینکې راختلی دی او ډېر ښایسته موسم شوی دی موسم دی هوا لګي او هر طرف ته شینکې دی د ماښام بانګونه راواغستل دا وګورئ ډېر زبردست موسم دی ګر چاپېره دا د کلي رنګونه دي ډېر مزیدار